سلامون دوستان نن درته د ریلز ویډیو وایرل کیدو بهترین ټریک درخایه ما څنګه کولی شو فیسبوک باندې خپل ریلز وایرل کو دوستان تاسو ته خبرونه مده زیاتره کسان مختصي کې چې وی ریلز وایرل کوي راشل تاریخ انتخاب کې په دغه ځکه خپل ټایټل ورته ولیکي او دوستان څنګه هاشټګ ولیکي او ډایرکټ ریلز اپلوډ کی خو دا طریقه چې دوستان بخي غلطه ده په دې طریقه تاسو ریلز ما اپلوډ کوي دوستان که چېرته تاسو فکر کړی کله چې موږ په فیسبوک صفحه باندې ریلز ګورو کله چې موږ ته ریلز ویډیو مخ ته راځي دغه په ول صفحه باندې ډیر ښایسته او جالب انځور مخ ته ښکاري نو دغه په وجه موږ حتما په ریلز باندې کلیک کوو چې حتما کېدای شي په غدا ویډیو کې همداسې جالب څه پېښ شوي وي خو ممکن په غو ویډیو کې څه جالب څه نه وي او د انځور د بل د نوت اخیستل شوی وي نو ستاسو د ریلز ویل کېدو اساسي لومړی یله تاغه دغه چې تاسو په ریلز باندې یو سم انځور ولګوي نو څنګه به لګول شو دوستانو او څنګه نور ټریکونه هم درته ښایم په دغه ویډیو کې کله چې تاسو ریلز وای اپلوډ کوئ دوستانو د ریلز تن لاندې تاسو ته یو اپشن راځي لکه چې سکرول کړئ د اپشنونو لاندې تاسو ته کور ټیسټ اپشن راځي دغه په مخ کې په فیسبوک کې نو خو دغه په نیو اپډیټ کې اډ شوی ده او دلته دوستانو کله چې دوستانو کله چې تاسو دغه کلیک کړئ انفورس فرام ګالری اپشن راځي د خپل موبایل ګالری څخه یو ډیر جالب انځور ورته راوخلی کله دې ویډیو مطابق په ویډیو کې کومه جالبه صحنه وي دغه انځور ورته انتخاب کړئ تاسو په ویډیو کې یا هم د سنداز د خپل موبایل د بل څخه یو داسې جالب انځور ورته واخلئ چې اتمن د لیدونکو توجه ځان ته جذب کړي کلم د سنداز انتخاب کړ او د ځخه بیا په پلس اپ آیکن کلیک وکړئ یو بل تصویر هم ورسره ایډ کړئ دوه هم او پور د سیو اپشن دې سیو کړئ نو هاڅوک چې په تاسو ریلز ګوري نو اتمن به تاسو په ریلز باندې کلیک کوي که تاسو فنی ویډیو ګان جوړوي وی لوګ جوړوي نور جالب ویډیو ګان جوړوي او یا هم دوستانو هر ډول جالب ویډیو ګان دی ویډیو کې یو جالب تصویر انځور اول نه تاسو سکرین شاټ کوي اگر اخلي په دغه ویډیو باندې لګوي دی پاسه نو اتمن به دغه تاسو ریلز وایرل کیږي او بل ته ټول مهمه خبره دا چې دوستان تاسو ریلز په ښه کیفیت کې اپلوډ کوئ څومره چې اچ ډی کیفیت کې وغوږ مته وایرل کیدو امکان زیات دی او بل دا چې مناسب هاشټګ ور سره وکړئ هغه هاشټګ چې وایرل هاشټګ دی زیاتره کسانی استعمالوي همدارنګه دوستان دا هاشټګونه چې کوم استعمالي کې ستاسو ویډیو مطابق وي اتمن تاسو ریلز وایرل کیږي فار یو ته بځي که ویډیو مو شوی لایک کړئ د 10 نور ښه ویډیو لپاره فرض موږ دی فالو کړئ مننه.